حسد علي نه گاډ ور دې موږ دا وو بارو دي بوت ها بوت پیپل از زمانس ان از ورتلیس پیپل کز آی سو هیم وان هی یا اوپن ا ویندو یا از ویدیو وای او وو بارو از ورتلیس تنی کینه موږ موږ یو یو زی ته او زه کلی خپل د نشته ها ورورم ورورم نو موسانو میږي موساو طالبانو خیمه نه ویل لري غوټه دې موږ کې پوسټ کړی واغ به موږ په ورزونه لري دا په څه ورته کومه منځ کې چې دې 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 دې
Was machst du mit deinem Mann schon weg? Ich kann verstehen. Sei schon weg. Ja, ich mach da dann den Gang durch. Klaas, de boom nu weer gaan. Dat was ook iets verder, maar goed. Was dat het erin, jongen? Ah, ook wel. Comandana! Lande, você está aqui? Ganz nah hinter meinem Weitwinkel, ganz nah. Ja, gut. Lambert, ja. Bara kamat. Wenn es Hütte wechseln muss. Habe ich beim Reiki gehabt? Jetzt, bitte, groß. Nicht zu groß. Oi! Ah, não, é tipo...
دا څه وخت راغله کمر راځي Nein, nein, länger musst du stehen lassen, bitte. Ich hab mir gedacht, du bist mit mir. Nein, länger, lassen. Länger. Okay. Ja. Ja. Du bewegst dich nur mit Bauchausstiege, vergiss das nicht. Das meine ich. Ja, ich kann. Sag mir nicht mehr, ja. Don't talk. Azrahmat ya mamun galiba baksara wala zoom. Ni da zuku bezim da fasu ya. Da fur kona wal kimana. Anne nale. Da wala traza ku. Dan wala. In badal dana. Da rahim wacha khasi. Da shata shew shew. Japanam. Ja, ich gehe mal noch und dann fahre ich auch mal sehr gut. Okay, thank you, Commander. Thank you. So,
دا خخته چې پخیل دل کی کنه د خپل د جلالآباد خار نه وړي دي او هم دي چې کورو نو هم دي چې د خپل اوسیدلو This is the break came from Dschalabad. Osama brought it from there, and this is their house. He built it here. دلته جنریټر لګولې او برخونه له برخې تیر کړو جنریټر لګولې او ټول د منځي خطو چراغان رڼا و او دلته ډیر غټ پروګرام و دی عقبې مرکز هم دا و ته به قرآن شریف یا کوم هغه ډکشنری دی جنریټر نه دی عربی آگا دیگا بول چال بھئی نا پھرک اتباق اللہ علیہ خامن اتباق پر نای خواب پر حاسی دو پین دو تر جنان آگا قرآن شریف قرآن شریف قرآن شریف قرآن شریف قرآن اپاز ته موږ جوړه ما سيزو دا زه لکه دا هم دا د دنیا ته وې ها دې دې باندې ویا مانا ما خام ما خام زیګ سامس بخیت مینان د منګه درو سپور یو پروګرام کی روان یو تر اوسه مرکت نه دی کړی ناکامیابی دی غواړو سلام علیک This is مسجد دا مسجد دی مسجد دا موسک Thank you.
ته وخت ته مونږ بل داغه ګورو او دا پوی کدا پوی متوجه وسه اخر دفر متوجه شه ما سره وا سو غنا یو په کې تار وګا سپټه داخل کې امیر صاحب قومندان صاحب ګوند یو څه نوټ ماوین چې دوه به ودرېږي موږ به قومنده کو شاخیز به جوړ شي بس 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 سمه اساسیا کاسي ما خور واځه به قومنده کا خور باندې کې خلو مو کې خلو کمرې په سیمه ګورې ځا خو کوم کې ګورې ما خو نه مخ پاره نشي کمرې ته ګورې سیده کمرې څوک وایي Man noch unten stehen, nicht oben stehen, bitte. Nein, hier ist unten stehen, so oben stehen. Na gut, da kommen wir da. فیدی ودری دی سی سی دا لار لیک به به مونږه خط برابرۍ جوړو دا جلا دی وسفینې زام به جوړ کړو چې وګ نه دی وایي چې هر ګرو خپل شای ګر سو کې کینګر سو کې مونږ یو ها سید مونږ به خپل به نو به دا خو دې ټولې په سات هاو کې ټولې په سات هاو کنه هر سړی خپل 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 صحیح اخو کوڅو کدا چیا کوي هرته تکرار تکرار نه پیږي شاګرد په خلاص کې ګورو را کی چپلاس ګرس پدلک تر
شاي يرس Back in with the Wait, Porta gura aurora, jig gura jig. Kabzi di mil talas visa. Jig gura. Bias bok kubandi war kelas. Bulu kawal, haram sai. Tayar, si. Gura aurora, akbar awi jirata matawajisha. Sai, yes. Sakawi aurora. Sai nanti, jangan. Keen! Yes! Please, Shay! Hey, Aurora! That's the Hmong Valley to Shay, Shay, Chistaway, Hill Astaway! Keen Chap Lastaway! بس شكر الله سيف دي قطيتا متوالي شديد تجاوزك ده عمالك كتر كوماندكا حرام ساي طيار سي كين يرس استقامة تولاي معزوم قدام أرش أرش بلوك معزوم قدام أرش أرش Здравствуйте. Вот как команда Кингша, вот так. И вот команда два карты. Давай, Кингша. Мотоводи. Яр! Ты! Кинь! Гыс! Ша! Гыс! Come on, Al-Qaeda, only Al-Qaeda.
Yes. Alim kada. Kowa, dwan mabara kowa. Da skavo da pride, da skat. Preda da ih ima na. Zelaga tek. Mamin se. Abul khara. Da kowa. اگه گویی وو اگه نکنه مورده. که تا نکنه. لگی آخه تو ویس. حالا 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 زی. باز پریز اگه گویی مامو. یا مو حالا پاش را بیداره. Ma fanda. مجاهد تام دغه تا کینا Round.
We'll go back here, okay? No, thank you. Film that, yeah. Film all day, last day. Just a minute. Okay, take my camera. Cameraman! Yes. Now we go down the other way, like Najibullah. Okay. Huh?
اسلام علیکم. چنا و زب در دنگه تو بسن کنه. من گوی دار که. تغییری زم را کورت نکن. اندی واله ای. تو تاسو له چمرو وچې ګلې خپل نه بلې نه راخېته تاسو دغه بیا په دغه لار راغو زه غتلای شي ولا کا کوم اکا ډاکټر ورته دغه سکیو ده غلا شغه خپل اندسي کوي قرآن چې کچیر ته مسلمانانی وای دي ښه غوې دا کوم سخت کړم دا برا ته ته ساس لیکي سلیک ته زه رښتیا نه نه کړې دا ډاډه ګامونه ورته وای ټینګو ټینګو زه دا سلیک ته په نړۍ راځي پارتي ته په وو طارق اوفو دا لاکی دلته دې شینی والے کا هغه ته نو بس جاغوره ها پور زیو تا وخه پور ونه خطو نو شی مونږ نه راکړي اجي سی محترم دا خاله چې دا نه به وړاندې هغه دې ټک ټک اپوره سپین ځو ته واه اپوره دا ما ولا کوم کوم اته ان اپوره هغه چې لکه اوکې چړې ورته وړه سه چو ولا پرم وته کوم ځو لې دا مار مې ونی و ته پرې ته مولا دا ونه سه قسم دې دینه دی وایستا هغه ځان اډازه ونه کې و نړې نیولې و بس اے خدا کوي دې دې کوري مری کې اورې کې بس بس اے خو بیا دې دات القاعده دي کرا کنه دې خوانه د سره راغله ډوډۍ مو دی ولتر وش اے ډوډۍ چې خوړه گاډي کې به واسي راس اے رازق چې کای خو امریکن هیر وذ هلیک بابا جانا ابا که زما سره وبس چې راوته ورستا ته ودار کا درنا وځي کنه Ne oldu?
یو دانا بل در تواش ما چی بمبل تا بیور بوده خزغی مرا جلسه ما قرار داد و شیخ ما رو تو دیگه نمی‌دیگا تمواتی ها تمواتی ده سر خمان خبر آن بی بوترات را افکر. دستیگورا. تو جویی دی کن. دخ ما چه خوب کی مال اتیل دی؟ مات. چیسیس؟ مکبرسیم. بله. سر. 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 Dangerous, the bullet. Yeah, I know, I know. Who did I say that I was ready? Forget it here. Is working? No. مرا هشته یو پرند خلق لگر سپرده دیگه. آه، تا دیگه. چه اسم آمین؟ آمین. آنها خیلی.
Think this from America and not eating themselves. So this is the new thing. The people of Afghanistan are not familiar with this, and also the people are very poor. When they get this, they bring it to sell this thing. Yeah. Do they know there is food inside? They when they talk to babies, they get ready. The khuraki mawadi. Oh, manga che. The first wax and chicken. Wow, charge raulu agar khode liu. Nuzak manga che na wax. Jo shay che itmina ni manga na. Yeah, first they brought it, we checked, it's food. Then we bought it for selling. But the people don't know it's food. They think it's a bomb. The beginning people think that this is bomb. But when the people open it, it's food, then they say it's okay. Yeah, but they don't eat it, they bring it here to sell it.